बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम अलैकुम। कदर मन गुदन को प्रोग्राम मशरिक राउंड अप सरा जेम अदनान खान। कदरबनो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर सलीश्तम नवंबर बाद ये एहतजाज काल वर्क दे दे लड़के द विफाकी हुकूमत लफा तैयारियां निजी दिया रवानी दे तक मार्च या एहतजाज मखनवी द पारा इस्लामाबाद और पेंडे चिदा हगा द कंटेनर ना डकड़े शिवी दी। बलख्वा खैबर पख्तूनख्वा के सूबाई हुकूमत और सूबाई वजीरान वजीर अला खैबर पख्तूनख्वा चिदे हाउई हम पूरा पूरा तैयारियां निजी आगा शुरू कर दी और द पी टी आई चिकम मरकजी क़्यादत हाई के हम ज़्यादातर जदी हगा दा वक्त पेखबर की मौजूद दी दगाशान का खबर हुकू द बानी पी टी आई इमरान खान कौरवदाना बुशरा बीबी चिदा हगा हम पा खैबर पख्तूनख्वा वज़ीर आला हाउस पेखबर के चिदा मौजूदा दगाशान शेख वकास अकरम कमचे मरकजी सेक्रेटरी इतलात हगा हम पा पेखबर की मौजूद दी एहतजाज तैयारियाँ जदी हगा प दरस के रवानी वाला बांधे चिकम दकामी समले पखवानी स्पीकर दे असद कैसर हगवेली दी चिमुंगा द एहतजाज द पारा हिकमत अमली चिदा हगा बदला कर दा बलख्वा विफाकी हुकूमत चिदे हगा वेली दी चिप जुजवित होगा बांधे बाद अगर इंटरनेट और मोबाइल सर्विस चिदे हगा हम द मुमकिन एहतजाज पसूरत की चिदे हगा बंदवली शी कदरमनो दे लड़के द दिन उड़ान दे चिकम द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाजों ने शवीदी पागे मानने वे लिखी की खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत सरकारी वसाइल ची दी हगा इस्तेमाल कर दी अरबों रुपो या करोड़ों रुपो ची दे हगा द उलस द टैक्स रकम ची दे फंडों ने ची दी हगा पर एहतजाज बांधने लगे वाली शवीदी उजल ब्या द खैबर पख्तूनख्वा दगा गरीब उलस रकम ची दे दी फंडों ने ची दी हगा बा एहतजाज की ची दे हगा लगे वाली शी कदरमनो दे वाले सरा प इस्लामाबाद के कायद अजम यूनिवर्सिटी ची दा हगा हम द्रे वर्ज पारा बंद कले शवेदा दगा शांति पर इस्लामाबाद के दफ़ा यौसल सलोर सलवेख नाफिज दे वरसरा मरी की हम दरुज पारा दफ़ा यौसल सलोर सलवेख चिदे हगा नाफिज कले शवे दे उदास अखकारी शे विफाकी हुकूमत दगा एहतजाज मखनवी द पारा चिदे तैयारियाँ ने नूर हम तेज़ी कड़ी दी और दिन अवड़ान दी जिकम एहतजाज शवे पागे के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस्लामाबाद ता डी चौक पूरे रसी दलों के कामयाब शे उस दगा एहतजाज पर सली रिश्तम नवंबर मानदी कीगी और कन्ने की दे लड़के मुजाकरात और खबरें हम रवानी दी और असद कैसर से बेली दीजिए द अली अमीन गंडापुर सर चिदे द मुजाकरात पारा राबते हम शवीदी हम पदगा टोल मामले बांधे द वक्त जमुसरा सहाफ़ी दानियाल अजीज़ द टेलीफोन दलारे मौजूद दे दागाना तफसीला तखलूचे स रवान दी द खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत लखवा वजीरान लखवा स तैयारियाँ जिदे हगा सली रिश्तम नवंबर पा हवाला बांधे रवानी दी जी दानियाल अजीज़ था उस प्रोग्राम के हर कले वायु जी दानियाल अजीज साहब तासो पे खबर की मौजूदी है और दगा चिकम एक्टिविटीज़ रवान दी द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या सूबाई हुकूमत सूबाई वजीरान चिकम दिया तैयारियां शुरू कर दी कन्वेंशन ची दी हगा रवान दी द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ द सदर रिश्तम नवंबर तैयारियां संग रवान दी पता क्या वादा तफसीलात रा के अदनान साहब दा तसु गोरे चे बुशरा बीबी यानी साहब का खातून अव्वल चे कमदा तरागले दा पेखोर के या पोजीरा ला हाउस के दगा टूल एक्टिविटीज चिकम दी अगर रवान दी दिन अवल दा वेले के दो चे बुशरा बीबी दा गैर सियासी दा पोस दा पा नजर बांधे राजी चे सुमरा हम दा एहतजाज द पारा खलक फाल कूल दी या कम एक्टिविटीज दी नो दा आगा दागुई पर निगरानी की गई नो वजीर अला हाउस के टूल दा एहतजाज हवाले सर मुख्तलिफ जिलो चिकम एम पी एस दी एम एन एस दी और मुख्तलिफ अहदेदारान दी अगुई सरा मीटिंग शो बाकायदा यो प्लान जोड़ शो और हर यू एम पी एम एन ए और चिकम अहदेदारान भी अगुई टास्क वर्क रे शो चिता सुबह दुमरा दुमरा खलक चिकम दे 5,000-4,000 किसान हो दखलो जिलों ने रूबा से बाकायदा जिद पर फंड चिकम दे और मुख्त शो और फंड पैसे हम अगुई ला वर्क रे शो और दे पेरा द्वी वेना दानियाल अजीज साहब फंड चिदे अगर सुबह फंड ना मुख्त शो सुबह हुकूमत चिदे दगा फंड जारी की दे एहतजाज द पारा यार दा हो पी टी आई दा न मनी छ लगा दूबाई हुकूमत द खजाने न फंड तले दे कदा पार्टी फंड दे वजीर आला खुदा वेना द पति अकला बांधे छ दगा पैसे चिकन दी दा मुख्तलि पैसे लगाओ गया कम वो गुरु ने द पी टी आई चिकम मरकजी तर्जुमान दे अगर हम पति अड़ा बांधे दा वेली दी छे जमा अकबली पैसे चिकम दी अगर मुंग पति एहतजाज के लगाओ नो चिकम मुंग सरोदेदारान दी पकपल आंदे बांधे लग गया दी अकबली पैसे अगर बांधे वो कपबल अड़ा बांधे मुंगो गुरु ने पति के शक निश्चय सरकारी वसाइल इस्तेमाल चिकम दे आगा तेरो जलसू जुलसुनो एहतजाज किम शवे दे आउ दे जल्ला चिकम दे आगा बहम की दी संग कवड़ान दी मुंगू गुरु नो आप तेर चिकम डी चौक एहतजाज पागे के 18 नंबर द रेस्क्यू 112 गाड़ी आगा दे दगा सरतलियो चिकम काकला वाली अमीन गंडापुर दगा रंगे सल द पास सरकारी अहलकार चिकम मल तक गिरफ्तार शिव सरकारी गाड़ी जमु वो समदा इस्लामाबाद पते विल की दी अलबत्ता आगा कम सरकारी अहलकार चिकमुन दागुई चिकम ज्यादातर
کار او دغه ضمانتونه شوی دی او هغه خلاص شوی دی. نو دا خدا چې د سوبي سرکاري وسایل چې کوم دی استعمالي او تاسو لپاره بل اپډیټ دادر کوم چې په خبر هایکورت کې نن یو ریټ پټیشن یو درخواست چې کوم دی هغه دایر شو پاوې کې درخواست گزار دغه استدعا کړي ریکوست کړي عدالت ته چې دا 24 نومبر احتجاج چې کوم دی دا ماورای آئین او ماورای قانون چې کوم دی هغه قرار شي او دا احتجاج دی باید ونی شي او پاره کې دا استدعا کړي دا او دا موقف خپل کړي دی چې په دې احتجاجونو کې سرکاري وسایل چې کوم دی هغه استعمال کیږي او چیف ایگزیکٹیو یعنی وزیر اعلی چې کوم دی زموږ د صوبې نه هغه د صوبې قانون نه سوا سیاسي چارو ته توجه ورکړي او صوبې چې کوم دی دا په پسماندګۍ طرف ته روانه ده کاروبارونه هغه ورسره خرابیږي. نو دا یو ریټ پټیشن نن په پیښور هایکورټ کې دایر شوی دی هغه باندې لا فیصله شوې نه ده چې دا ریټ پټیشن چې کوم دی سماعت لپاره مقرر کیږي او کنه خو یو عام شهري چې کوم دی دا ریټ پټیشن پیښور هایکورټ کې دایر کړی دی. جی دانیل عزیز دغه چې کوم احتجاج دی په دې والا باندې د استادانو یو احتجاج روانو 15 ورځې هغه درنور کړی او بیا د وزیر تعلیم چې دی یو بیان مخته راغی چې استادان دي زموږ ملګرتیا وکړي په احتجاج کې موږ سره شامل شي نو دا هغوی اپګریډیشن به وشي. دغه شان د ریسکیو اهلکارو په والا باندې تاسو خبر وکړه چې ریسکیو ګاډي اوس هم په اسلام آباد کې دي هغه موجود دی. نور د سرکاري ملازمینو په دغه احتجاج کې د شرکت په والا باندې څه خبرونه دي تاسو سره؟ دا هغوی سره کمیټمنټ شوی دی چاته څه وینا شوی ده یا د هغوی سره څه خبرې اترې شوي دي استادانو سره چې دغه استادان یا سرکاري ملازمین چې دی اگر غختلی شوی دی یا په احتجاج لذی یا بنزی بضابطه توګه باندې دا چې د صوبایي حکومت طرف نه هیڅ کال سرکاري ملازمین لنه دی ورکړی شوی چې تاسو راځي زموږ احتجاج کې شریک شي. البته په 13 ورځو کې صوبایي وزیر تعلیم فیصل ترکه دا یو ویډیو وایرل شو او کم چې هغه عام خپل چې دا کم ممبر صوبایي سمبلی دا وی سره باچیت کول او پاره کې د دا وینا کړی و چې کم سرکاري استادان دي نو هغه د فند لپاره مطلب احتجاج کې یو چې موږ لا اپګریډیشن راکړی شي او هغه د لپاره غټ فند پکار دی نو دوی له پکار دي چې موږ سره یو ځای شي او چې موږ لاړ شو اسلام آباد کې د فنډز لپاره چې زموږ کم حق کیږي د هغوی لپاره احتجاج موږ وکړو. نو دا یو خبره شوې وه صوبایي وزیر تعلیم بیا چې هغې کې بعد کې هغوی موقف هم کرالو هغوی چېره دا هر څه چې کوم دی دا سیاکو سباق نه اخوا بیانېږي او زما هېڅ وینا دا نه وه چې دا د موږ سره په سیاسي جلسو کې د استادان چې کوم دی شرکت وکړي. نو صدا چې په ضابطه طور باندې اعلان نه دی کړی شوی او په ورکیم نو ظاهره خبره دا به غیر قانوني وي ولې چې سرکاري چې کوم اهلکار دي یا سرکاري چې کوم زموږ نوکر پیشه خلک دي نو باید چې د حکومت چارې مخ وړاندې بوزي نه کې سیاسي احتجاجونو کې حصہ واخلي. جی دانیل عزیز د احتجاج مرکز چې دی هغه داسې ښکاري چې پیښور دی گورنر خیبر پختونخوا هم یو بیان مخې ته راغلی وایي چې آل پارټیز کانفرنس چې دی هغه راغواړو په دې حواله باندې تاسو سره تفصیلات شته دي؟ دا خدا چې دا چې گورنر خیبر پختونخوا چې کوم دی نو هغه خو هم په دې اړه باندې متحرک او چیرې باید چې دا احتجاج کوم دی ونی شي ځکه چې په زرګاو یا په لکو خلک چې روزي نو هغه چې کوم دی دا سیزونه به مطلب په صحیح توګه باندې به ملک کې به بدمنی راشي یا سیزونه به صحیح طریقې سره نه مینج کیږي. په بل اړه باندې که موږ پی ټی آی موقف وګورو نو پی ټی آی وایي چې موږ یو حال کې احتجاج نه کال اپ کوم نه دا ځل به موږ احتجاج خام خاکو او موږ به ځان ډی چوک یعنی اسلام آباد ته رسو او موږ بل اړه باندې که موږ وګورو نو بیک ډور چې کوم دی مذاکرات روان دي مذاکرات چې کوم دی هغه کیږي او هغه سیاسي خلکو سره هم کیږي او غیر سیاسي خلکو سره هم کیږي. دانیل عزیز تاسو د سرکاري پاکستان تحریک انصاف ته مطالبه چې دی هغه منلو دی د بانی پی ټی آی رهایی د انتخاباتو چې دا هغه اډټ کول او دا حکومت ختمېدل کور ته تلل او پاکستان تحریک انصاف ته حکومت حواله کېدل دی خو پوری لګ دی پہله نه خبره دا کوي نه چې بانی پیټی دی رها شي ناغه فال ډی کیس روان دی تاسو وکړه تو شاخان ټو کیس کې دته ضمانت ملاو شو او نور په دبانې ټی سی سے کیس دی نو اغم سره ناقابل ضمانت کیس نه دی کا او واړی او مثال دی سره پیچ اپ کې دی شو نو دا غره رهایی چې کوم دا اغه ممکن نه ده خو یو خبره به دی کی چې اغه اني ټایم بیا دوباره هم گرفتاری دی شي کنه وا بلاړه باندې کوم وګورو نو دی 26 امندمنت خبره کوي چې دا دی منډیټ په حوالہ باندې خبره کوي چې دا فارم 47 حکومت ته منډیټ ته موږ واپس کړی شي نو دا ته خدا مطلب دی چې حکومت تاسو پرې دی موږ ته حکومت راکړي دا خو جی د پی ٹی آئی واضح په دې باندې موقف دی چې دا موږ چې کوم حکومت دی دا موږ نه منو دا فارم 47
والا حکومت او دا چې کوم دې مونږ په هیڅ دغه باندې نه مونږ د دوی دغه دغه چې کله هم د دې چیرمن هغه را بهر شي نوري الیکشن مطالبه وکړي چې دوباره الیکشن او خدای چې کوم دې دا هغه وخت خبرې دي چې کله عمران خان هغه راځي چې هغه روزي بیا دغه نه پس ولا عمل چې کوم دې کیږي اوس ټرمز اینڈ کنډیشن که سپوز عمران خان روزي نو دا به په کوم شرایطو باندې روزي ظاهره خبره ده چې د دې څه شرایط وي نو د بل سایډ نه چې کوم دې د حکومت سایډ نه یا څوک چې دې سره مذاکرات تکیلي دا غوی به هم څه شرایط دي هغه به دې په څه شرایطو باندې را بهر کړي نو زما خپل سوچ فکر دا دی چې کېدی شي این ممکن دی چې هغوی ورته پکې یو دا خبر هم کېدی چې دا کوم حکومت دی دا به تاسو نه چړی او تاسو به پرېږدی چې څنګه کار روان دی دغه رنګې ځکه چې که فرض که دوی وایي چې روزي او بیا د هغې لپاره دوی احتجاج هم کوي او ظاهره خبره ده د دوی په ګڼ تعداد کې ایم این ایس چې کوم دی هغه هم په قومي اسمبلۍ کې ناست دي نو دا یو بدنظمي چې کوم ده دا به کریټ کېږي او وفاقي حکومت ته یو ټف ټایم چې کوم دی هغه ورکړلی کېدی شي او دا هم عین ممکن ده چې بیا ری الیکشن وشي خو د هغوی به پوره کوشش دا وي که سپوز دا چې سپیچپ کېږي هم نو په دې خبره باندې زما خپل ذاتي رایه دا ده او خیال دا دی چې دوی به ورته خپل شرایط ایږدي ډیر زیاته مننه دانیل عزیز د ټولو تفصیلاتو راکول لپاره جی غرم کوونکو دانیل عزیز مونږ خبره ورو ده پیښور وزیر اعلی هاوس کې چې کوم اکټیویټیز روان دي د پاکستان تحریک انصاف چې کوم تیاریاں روان دي بلخوا گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کندی چې هغه نن یو ویډیو بیان مخته راغلی په کوم کې چې هغه ویل دي چې مونږ آل پارټیز کانفرنس را غواړو د پاکستان تحریک انصاف په شمول ټول پارټیان چې دی هغه په دې کې شامل دي ځکه چې مونږ لا د صوبې لپاره کار کول پکار دي د صوبې د ترقی لپاره کار کول پکار دي د غشان د صوبې کې د بدامنۍ ختمولو لپاره کار کول پکار دي د نورو صوبو وزیر اعلی ګان چې دی هغه لګیا دي د خپل صوبو د پرمختګ لپاره ولې زمونږ او وزیر اعلی صاحب چې دین او هغه د روزانه په بنیاد باندې احتجاجونه کوي یا وي ښکار ښکار د ویلي دي چې مونږ به آل پارټیز کانفرنس را غواړو په کار د جمهور ټول په شریکه باندې د صوبې د پرمختګ لپاره د ترقی لپاره کار وکړو د دې په ځای چې مونږ احتجاجونو ته زور ورکړی دی دا وخت زموږ سره صحافي ابوبکر د ټلیفون لري موجود دی د هغه نه تفصیل اخلو چې د پی ټی آی تیاریانې څنګه روان دي او د گورنر خیبر پختونخوا ته بیان ته دوی په کوم تناظر کې ګوري جی ابوبکر تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو ډیره مهرباني عدنان صاحب ستاسو ډیره مننه د وخت را کولو ابو بکر څه تیاریاں روان دي وای چې پاکستان تحریک انصاف یو سکواډ هم جوړ کړی دی او د یوت نه او نور هم تیاریاں چې دی گورنر خیبر پختونخوا چې کوم وزیر اعلی هاوس تل تر روان دي بالکل عدنان صاحب دا وخت چې کوم دی نو چې کوم وزیر اعلی هاوس ته نو دا کوم مکمل یو سیاسي مرکز جوړ شوی دی د پاکستان تحریک انصاف چې څومره هم اکټیویټیز دي نو هغه په وزیر اعلی هاوس کې چې کوم دی روان دي لګیا دي څنګه چې تاسو دا خبر وکړه په صوبې مجموعي د تیاریانو حواله سره څه صورت حال دي نو یقینا چې کم ټارګټ ورکړې شوی دی نو هر ایم پی اے او هر ایم این اے چې کوم دی دا غي د پر ډېر پریشان هم دي ولې چې دا چونکه دا ټارګټ برای راست چې کوم دی نو دا بشرا بکری ورکړه د ټولو ایم پی اګانو او مینا ګانو ته دا و سره ویلې دي چې پروفیسر ټارګټ پوره نه کړی شو نو توقع به تاسو نه کوي چې تاسو لپاره روان ځل چې په الیکشن کې ټیکټ ملاو شي نو دا د یو پریشانې سبب هم دي د ایم پی اګانو او د ایم پی مینا ګانو نن ورځ د ټارګټ پوره کولو د لپاره چې کوم دي د ایم پی اګانو او د مینا ګانو طرف نه چې کوم دي بھرپور تیاری روان دی او هڅه دا کوشش کوي چې کوم ټارګټ خو چې کول چې کوم دي دا یو ډیره ناممکن خبره ښکاري خو نه هو د دې چې کوم دي دا ټارګټ ته پاره چې کوم دغه خپل ټول تیاریانه چې کوم دی هغه ډېر په زور او شور سره شروع کړی دي مجموعي صورت حال کوم خبرو کو چې د احتجاج ته پاره سب پلانینګ دي نو یقینا چې د دې مخ کوم د یوت سکواډز وغیرہ جوړ شو او هغه به په فرنٹ لائن باندې و د احتجاجي مظاهره خدای پیره چې کوم جوړ شو دي نو هغه له وزیر اعلی خیبر پختونخوا چې کوم دی نو جهادي سکواډ نوم ورکړی دی او هغه ته به پیره لډیر کلیئر انسټرکشنز دي کوچر تاسو باندې شلینګ کیږي نو دی له هم پوره سازو سامان ورکړی دی چې دی په جوابي تور باندې چې کوم دی بھرپور چې کوم دی جواب هغه له جواب ورکړي د پی ٹی آئی کارکنانو د طرف نه چې کوم دی شل با کم پاغي باندې فائر کیږي کوچ ردی باندې فائر کیږي دا تقریبا د هر ضلع نه چې کوم دی 2500 کسان په دې سکواډ کې شامل وي نو مجموعي طور کومو ګورو نو د 9000 نه د سیوا خلک جوړي کی د سکواډي سبب وي او د سکواډ مشران چې کوم دی نو هغه به یو سہیل افریدی وي کوم چې ماوینه خصوصي دي د وزیر اعلی او د سره سره چې کوم دی مینا خان کوم چې صوبایي وزیر سره سره چې کوم دی نو د یوټنګ مرکزی صدر هم دی نو دا
مرکزی چکم صدر دے دا یوت پنگ مینا خان کچر دی گرفتاری کی گی نو دا سکواڈ بیا داغے نپس چکم دے سہیل افریدی لیڈ کی کچر داغا گرفتاری کی گی نو بیا چکم دا یوت پنگ صوبائی جنرل سیکرٹری دیب لیڈ کی او کچر داغے گرفتاری کی گی نو دا سی یو پروپر میکنزم ہے دے دا پارا جوڑ کر دے چے دی دی چکم دے دا لیڈ کی دا دمنگا دے سکواڈ والے سر چکم دے نو سہیل افریدی سرم خبر شوی دی نو یو خواہ دے خبر تصدیق کو کچھ بالکل دا جہادی سکواڈ چکم دے دا وزیر اعلی صاحب جوڑ کر دے بل اگر دا مو چہرا دا سکواڈ چکم دے نو دا تیر دل پشان بنی بلکہ دے پیرل چکم دے مکمل جارحانہ انداز سر چکم دے منگ با جواب ورکوا او اغیدہ او مویا منگ با پدی جہاد کی سالو او یا با مطلب یو پروپر پلاننگ بانے پا منگ زو دے پیرے لا او ہس کس مو رکاوٹونا بلکہ اغی ڈی پیو اٹک تا خصوصی پیغام ام ورکوا کچھر اٹک سر دی دے رکاوٹونا یا ہس کس مد اغیدہ او اغا پکیدہ ہوئی چی منگ با دے پیرے لا تیر دل والا کار بنی بلکہ دے پیرے لا با چکم دے سنگ تاسو منگ بانے دا منگ خلاف کاروائی کبے او مغا انداز کے چکم دے نو تاسو تا با جواب ملاوے گی نو دا خبر خود یو چھو ا دے سر سر تیر رز کی یو پریس کانفرنس چکم دے پاکستان تحریک انصاف چکم مرکزی سیکٹری اطلاعات تے اگے یو پریس کانفرنس کڑو او پاگا پریس کانفرنس کے چکم دی اگے جان سر دا ٹول مختلف مکتب فکر سر تعلق لرون کی خلل چکم دی پریس کانفرنس کو سر موجود ہوا پاگے کے چکم دے دا پی ٹی آئی ڈاکٹرز ونگ ونگو مو دے سر سر چکم دے اگے سر کسان ونگ او دا شان مزدور ونگ دا شان ٹول ونگ چکم دے اگے سر موجود ہوا وگی چکم دی ہم میڈیا سر خبرو کو او دا ٹول وینز مشرانو چې کم دین او غي وي چې رمنګا برپور تیاری دا نو دا ښکاری کی چونکه دې پیر له د احتجاج د تیاریان او ولی سره چې کم دی قیادت نه بلکې بشرا بیبی د یعنی د پانی پی ټی آی اهلیا چې کم دو سابق خاتون یو خپل میدان تر راغله دا او پخپره چې کم دا ټول معاملات هغه ګوري او هغه دا انسټرکشنز ورکړي چې دې پیر له بهیس قسمه کوتا هی چې کم دی غنه برداشت کیږي او بشرا بیبی چونکه خپل دار سره ډیل کوي نو دا ښکاری چې دې پیر له تیاریانو کې چې کم دی قیادت گورنر خیبر پختونخوا هم یو ویډیو بیان مخه تر اغلی چې پای کې ویلي چې آل پاکستان پر استری اگر غواړو د غشان د صوبې پر مختګ لپاره مول کار کول پکار دي د نورو صوبو وزرا اعلی چې دی هغه خپل صوبو ترقې لپاره د ولست لپاره چې دی غلګ یادي د بدقسمتۍ نه زموږ په صوبه کې د امن او امان صورتحال هم ډیر زیات خراب دي خو بیا هم زموږه د روزانه په بنیاد چې د احتجاج تیاریاں دي او یا احتجاجونه چې دی هغه کول شي په وفاق باندې د حملې چې دی هغه کوششونه کول شي نو په دې حوالہ باندې سم امکان شته چې د آل پاکستان پر سر وغوښتل شي او دغه احتجاج چې دی هغه ونکړی شي د پاکستان تحریک انصاف چې کوم احتجاج دا ملتوی کړی شي ځکه چې بلخوا اسد قیصر صاحب دغه تصدیق هم کړی دی چې علی امین ګنڈاپور صاحب سره د مذاکرات خبرې روانې دي ګوره داسې دا عدنان صاحب گورنر خیبر پختونخوا چې کمال پارٹی کانفرنس راغوښتی دی نو د دې بجای چونکه دې وخت پی ټی آی چې کوم دی آلریډي بیک ډور رابطې روانې دي او هغه رابطې چې کوم دی هغه سرکاري حکام سره دي او آلریډي چې کوم دی هغه په حکومتي سطح باندې هم رابطې چې کوم دی روانې دي نو دې وخت کې د گورنر د طرف نه آل پارٹی کانفرنس راغوښتل چې کوم دی نو زما خیال چې دا به هغه شان اثر انداز نشي چې د دې مقصد دی او د گورنر صاحب کو د آل پارٹی کانفرنس په ځای کو چرې هغه پی ټی آی سره برابر راست رابطې کوشش کړې وي نو زما خیال چې هغه به زیاته فائدہ کړې وای چونکه اوس درې سلور وجه پاتې دي احتجاج کول تا او دا ډېر کم وخت دی نو کچر دا آل پارٹی کانفرنس چې کم دی دا لږ مخکې راغوښتې شوې وي نو شاید چې د دې سره سمرات هم موږ لیدلې وي خو چونکه آلریډي اوس د بانی پی ټی آی چې کم دی هغه اجازه ورکړې ده د مذاکراتو او هغه مذاکرات چې کم دی نو په وفاقي سطح باندې روان دي بیک ډور شو کې اون ریکارډ خو یو رهنما هم د دې خبرې تصدیق نه کوي چې موږ مذاکرات شروع کړی دي خو چې کوم حقیقت دی او کم چونکه سی ایم وزیر اعلی خیبر پختونخوا چې کوم دی هغه دې وخت چې کوم دی نو غیر متوقع طور ته چې کوم دی د بانی پی ای سره ملاقاتونه روان دي د مخ کې چې کوم دی پر ملاقاتونو باندې ډیره زیاته په مشکله په دې ملاقات لتلل او ډیره په مشکله چې لومبي کوم ملاقات د علی امین ګنڈاپور نو تاسو ته د پته وی چې هغه ملاقات د یو ورځ مخ کې چې کوم دی علی امین اسلام آباد ته تلو مختلف ملاقاتونه نور هم کړی دی بیا
چې کوم په سبا غا باندې ملاقاتونه د وزیر الله صاحب جدي غا آسان شوی ډیره زیاته مننه ابو بکر دا ټول تفصيلات او راکول لپاره جی قدرمن کو دونکو ابو بکر تاسو اوریدل چې ټول تفصيلات راکل چې د گورنر خیبر پختونخوا چې کوم آل پارټیز کانفرنس راغوخته په ځای د دې چې دوی آل پارټیز کانفرنس راغوختونه د دې په ځای باندې وزیر الله صاحب سره نیخ پنیغه باندې رابطه کول پکارو چې د احتجاج کا غا ملتوی کول غواړي نو پکار ته چې د پاکستان تحریک انصاف د قیادت سره خبرې ترې وکړي په ځای د دې چې درې ورځې یا دوه ورځې په احتجاج کې چې دی هغه پاتې دي دوی اوس آل پارټیز کانفرنس راغوخته دي دغه آل پارټیز کانفرنس دوی ویل چې هغه نتیجه خیست دی هغه نشي ثابت دی بلخوا 9000 کسانو آل جهاد سکواډ چې دی هغه د پاکستان تحریک انصاف چې کوم یوت دی دا هغوی جوړ کړی شوی دی او دوی ته چې دی یو ټاسک دا ورکړی شوی دی چې کوم تاسو باندې پولیس شیلنګ کوي نو تاسو به هم مزاحمت کوي او د وړاندې په شان چې دی داسې صورت حال بنی بلکې تاسو لیډر تاسو مشر چې دی هغه گرفتار کړی شي نو دویم کس به د هغه متبادل چې دی هغه موجود وي او دغه احتجاج یا دغه سکواډ به هغه لیډ کوي قدرمنو دغه د خیبر پختونخوا چې کوم وزیر الله هاوس دی دا غې نه نن د وفاق خلاف چې کوم احتجاج دی دا غې ټولې تیاریاں روانې دي خو بلخوا په اسلام آباد کې په پینډه کې کنټینر چې دی هغه لګولې شوې دي او دغه احتجاج د مخنیوي لپاره حکومت چې دی هغه هلې ځلې تیزې کړې دي هم په دغه حواله باندې دا وخت مونږ رابطه کړې ده مهوش قماس خان صحافي ده زموږ سره د اسلام آباد نه د ټلیفون د لارې موجود ده دا هغه نه تفصیلات اخلو چې د وفاقي حکومت سره تیاریاں دي جی مهوش تاسو د پروګرام کې هرکلی وایو مہربانی پروگرام تا وقت ورکول د پاکستان تحریک انصاف احتجاج چې دی هغه کیدون کې دی د پنجاب لخوا به هم قافلې راځي د سند لخوا به هم قافلې راځي د خیبر پختونخوا نه خو به ډېر زیات قافلې راځي څه تیاریاں روانې دي وفاقي حکومت ګوري پرون چې کله نه تحریک انصاف ویلي چې موږ په نومبر باندې احتجاج کوو نو چې کوم دا ګورنمنټ دی او حکومت یې هغه خپل تیاریاں هم شروع کړې دي او خاص کر ډېر زیات ذمہ داری د اسلام آباد پولیس باندې ده ځکه اسلام آباد کې احتجاج هغه وی چې موږ خپل ریکارډ کوو دلته کې موږ درنه ورکو تحریک انصاف دا خبرې راځي پرون موږ ډی چوک باندې په دتو سره پوری پولیس کم کسان دي هغه دلته ډی چوک باندې راغلي او ستایي کړي چکم پولیس سٹیشن دی اوی نہ ټول سارا پولیس دی اوی ټول دل تراغل دی چوک کې خپل فلیگ مار چکو بیا دی چکو والے ته تاسو پته سنتور زی دی ای پوری دان لوی دی فلیگ مار چکو ول تک خپل ناریو لګول یو دی نو چکا طریق انصاف احتجاج دل تکوی نو موږ تیار یو غی د پارا چې څنګه کوشش وکم خپل کو غی په اسلام آباد کې دی او صرف دا نه بلکې اف سی اوم دل تنا اوس راغلی د پرون مو کتل چې اف سی میو غټ تعداد دل اسلام آباد کې موجود دی او دا چې کتر الریډی اف سی چی دل اسلام آباد کې موجود دی نو مزید اف سی بوم غی تا واسکی ک احتجاج نن چې دی پانی پی ټی آی کال کو خو نن یو ډیر اهم ورځ هم ده ځکه چې پانی پی ټی آی چې دی نو هغه ورکړو چې تاسو یعنی جمعرات پورز نتیجہ خیز کی خبر موږ ته کوم خبر راغلی کې دا خبر چې وزیر اعلی علي مين ګنڈاپور او بیرسټر کوهر عمران خان سره بیا بیا ملاقات شوې ده او هغه کې خاص کر بیرسټر کوهر و ته بیا بیا ویلي دي باندې پی ټی ته چې تاسو د احتجاج کول چې دا واپس واخلي ځکه چې موږ غواړو چې مذاکرات چې تاسو لا چې دا کولاو شي خو هغه ټایم باندې پی ټی چې دا غنه من لغه و دوی چې نه احتجاج وکوي خو بیا وته یو سره ته اومج تاسو پر مذاکرات هم او سابې خو ته جمعرات یعنی نن ورځ وته ورکړې ده چې نن ورځ پورې تاسو خپل مذاکرات په یو کچې دی نه جوړیږي کنه نو شپې پورې خو هر څه ټیک ټاک وو چې کله بیا پینډې کې عمران خان دوباره گرفتاری او شوا هاي کورټ ضمانت نه پس ندی نه پس تحریک انصاف والا وی چوس څه مو شین موږ خپل احتجاج کوو موږ او قتل چې پهلا یو خبر یو حضور وو تحریک انصاف والا چې عمران خان صحافیانو سره ملاقات شوه دی او هغه څه خبرې شوې دي پهلا اس خبر هر حال کې وا احتجاج کیږي نو نن مخام پورې په انتظار کیږي مې بي نوی او دغه ملاقات علي امين یا بدستر کوه چې عمران خان سره وشي نه پس وګړي چې کیږي چې احتجاج به وی کنه په فل حال چې کوم سچويشن باندې کړه چې تحریک انصاف سینیئر لیډرشپ وګورم نو هغه هم کنفیوز دي هغه هم ایته هم فل حال گرین سیګنل نه ملاو چې احتجاج به کوي یا نه اته خو کسان ته بیا بیا وشي تاسو احتجاج کوي خو هڅوک به انتظار کیږي چې مې بي
عمران خان چې دی هغه احتجاج کول واپس والی یا څه مذاکرات چې دی هغه روزي نه پس بیا ډیسایډ کیږي چې احتجاج کول دي کنه. نو دی خو پولیس هم هغه خپل بیگا پاور شو خو کولو چې موږ تیار یو مقابله کولو دپاره. خو بیا هم دننه چې کومې خبر راځي نو هلته خبر کیږي چې کیدای شي احتجاج چې دی دا ونه شي. دا صرف حکومت باندې یا پولیس باندې یو پریشر کولو دپاره دا احتجاج چې دی فارم کړی دی. گرفتاری ضمانت ملا بلکہ گرفتار دے اور جیل کے دے موجود دے نہ عمران خان لپاره غټ ریلیف دا چې څنګه هم ټول غټ کیسونو کا صاحب پر کیسو پر شخان او نور کیسونو هغه ټول ختم شو او دا نو مې یاد شه ګردی والا دا واړه کیسونه دی ادي ضمانت چې دې پرجات کوئی اسی رز کی کی دې شي ټول وکیلانو دا وایي چې دا دا نغټ کیسونه نه دي دا ډېر زر خلاصې دې چې عمران خان دې کی دې شي دا چې پرون کوم ایف آی آر او کتو هغه پرون ای باندې ډېر لیکل شوی ولې ای باندې لکه دا تاسو نوټ کیږي چې اریا حمزه ملک نوم او چې دې ټول تر تکي پندې کی ہست خراب کړو یا اورې لګولو دا ټول ہست دې کړو دا ایف آی آر هم پرون کړشي نو تاسو خپل دې کچدا چې مزید کی دې شي مونږ ته ایف آی آر مخ کی راشي او چې کم نو مې کیسز راول پندې او لاهور کې پاتې دي هغه وکیلان هم دا وایي چې هغه بدوی یادري رضی کال یې کې باغی ته ضمانت ملاو شي نو بیا به عمران خان چې دې غره رهاشي یا بهر راځي او کدا او ما غه کارو کې ایف آی آر ایف آی آر نه راځي نو بیا کې دې شي لکشان مشکلات یې خو بیا ما غه های کورټ باندې ډیپټی کرسن موږ سره جاوید کیس قتل او ای باندې ډیر زیات ایف آی آر بیا بیا هر روز چې دې ار سکول بچي ضمانت دوت نو شو بیا خپل های کورټ اسلام آباد های کورټ دا اورډر وکړي چې دینه بس نه گرفتاری کې نه بس پولیس سره جاوید نه گرفتار مشرق ٹی وی تا پروگرام مشرق راؤنڈ اپ دا وقت ورکول لپارا جی قدر من کو اسلام آباد نا مہوش مونگ دا ٹول تفصیلات چدی غرا کلا او ویل چ کلا دا بانی پی ٹی آئی دوبارہ گرفتاری شو نو یو زل بیا دا احتجاج آواز چ دی غ شروع شو دی بلخوا چ کم پی ٹی آئی قیادت تے ہغم بدغ تمل جی کر مذاکرات او دا سلسلہ کامیاب شی او دا احتجاج چ دی اوزن ڈول شی نو ډیر بہتر بوی کنے دوی چ دی اغا دا احتجاج دا پارا تیاری دی بلخوا تیاریاں چې دیغه مکمل دی بلخوا اسلام آباد پولیس خپل ذمہواری پوره کول لپاره تیار دی او غوی چې دی فلیک مارچ هم کړی دی ویلې چې موږ د احتجاج مخنیوي لپاره پوره تیاری کړی دی لړکې ایف سی چې دا عمره بلل شوې ده او نور ایف سی چې دا هغه هم تیار ساتل شوې ده خبرمو موږ سره پروګرام کې نور موضوعات هم شامل دي خو ښه دی وړ شانت دمه تاسو مشرق ټی وی سره